पीडीआई झंडा रे कहां पीडीआई रे 900 यूरो सारे सब के ना वाली पर सब के का सब के दो बात को जो देखा आपने लापरवाही का नतीजा वोट बचा और कवे इधर आओ यार इधर चलो जा ये मेरे तो से बड़े घाट है लोबिया है जो रे तो घाट लोबिया ये के यहाँ पे भी छोले वगैरह लाए हैं ये ऊपर बैठे हैं और यहाँ पे वोटिंग स्टार्ट है वहाँ पे लोग जा रहे हैं के लिए और आप बस सच देख सकते हैं جنگ جگاڑو مجھے خپل ویلوڑی دی دے کہ چھو کئی مجھ بھی منی کو او نہ بده چا غس راغ او دی چا غنا چا چ سخوا شو بیا غس دی کی غس دی وٹ وچی او صحیح خبر ہے زبط تے می تو دا اردو کی چھ تو مغا کے نہ دام ڈر شا غا دی او دی تو نظر ڈر ش خوا شولم چ تم ر کم عمر کی دی تو لگا یو شے چ دے دا چینل ڈر ش چول کڑے دے چ لگا کم یا غا دی تو یو ویڈیو گالی دی او اخر چې هغه لکه مفید وي پوه شي کنه معلومات وباندې وي د تو دای اردو چې کوم لکه تو سره اردو کې هغه کې نو بعضی نیم ځای کې چې اردو هغه کا بعضی ځای کې د پښتو هغه کا ځکه چې د مولا ډیر اله کون چې دی اپ بار ملکونو کې هغه کې وي نو څوک په انګلیش کې اردو کې ټول په څه ته په دغه باندې پیږي نو دا لکه شاغه د الیکشن ریس دا ټول کوریج مو په هغه او کا ولادي تو ته ژوند دی کې ولادي خپل د فلور او د ټولو د مشرانو عزت خالق راغلی دی ټوله او خپل خپل وټ پوښتنه ویل کی چې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ منګور څنګه تاسو ته پاده نن 8 فروری دا پاکستان کې جنرل الیکشن دی او مجھے پتی تھا کہ شلی کے نوسی صلی خانہ ڈسٹرکٹ خوبی ضلع نوشیرہ اور اٹھنا لگے رہی بس مجھے پکے اختر ادھر سول لگا والے رہے اور مجھ پکے وہاں وڑاؤں نے زون تک کڑوی چھوڑو اور جب یہ سو خبر ہے اوکے بعد یہ اٹھنوں پر بھرا کے کہ نند ملگر تو جی اٹھ دیر کی مچی رہے اور دیر احمیات لڑی ملک تقدیر ہم بتلا ویشی اور دسی سڑی انتخاب کے جاگا دے کوئی ملک دے قوم دے مجھ دے علاقے دے پورا شیوی نو تو سی پیسہ لاوتا سی مایا چی کنے رہا جیتے ویر کے پلا رائے پلا اس کی مول کے اوٹ سے طریقے سرا ہوچے وے کہ اللہ تعالیٰ دور اس پخیر و پخیریات سرا دیرے کی دیرے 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 اوٹ پوچھا دیر گئی تا کس کے نام پہ لینے پر پاپا مارا دب دارا شا تسو شتر انا گلے اوٹ رو تا اوپر سے دیکھ لے ویو अबे कचालू वगैरह जो है ना बिक रहे हैं और वहाँ पे छोले वगैरह भी बिक रहे हैं ट्रिंग जारी है वीडियो को एंजॉय करते रहे वीडियो को फुल वॉच करे वीडियो को आदि मत छोड़े वोट सिखा दे तो रुपया मुझे चाहिए बस आपकी डी वोट दिया के दे सही है हाँ उन्होंने पीपल पार्टी को वोट देना है السلام علیکم میمیا طرف نہ ټول نیسو پر تا سلام نہ سدو بس پولټه دی روانه دی پوش دی حالت په خیر دی پور خاطر سو پکې وتا غا
ګډ بچاله ورکوي بس موږ لګای دي او تقریبا چې دین تقریبا 10 بجې ټیم ده تو اده دین تقریبا گزر گیا ہے اور ابھی لوگ زیادہ ہو گئے ہیں بہت رش بن گیا ہے یہاں پہ سیخ کباب پیڑیا ہی جنڈا رہا سب کیا نا واڑی پر سب کیا گا سب کیا دو بازا کچھ ہوں دیکھا آپ میں لاپرواہی کا نتیجہ ہے مجھے تو بول گا میں دوگر شکی خاصو کرے گناہ دا حق بابا سوک پہ گاڑی پیرا انشاءاللہ چی پی ٹی آئی بھی ہو گئی تا پوچھا تا ویر کہے وہ سر مخو پکڑا کوئی پی ٹی آئی تا ویر ویر دیکھو صحیح رہا جی پیرا بوٹ سوک گاٹی بس یار سر یہ پر قسمت تا کوئی سوک پہ گاٹی تا پوچھا تا ویر کہے وہ اوٹ نشتا پوچھا نہیں میں نہیں مانتا بریانی لگا دی دا دی روڑی مودی ہوئی گورا یا اللہ سی بولا دی دغه دا دغه نه انٹرویو والا دی کای سلا خبر ده کوم دی بیا بیسو کټی وډو نا یار ګورو بیا پاتا نشتا کنه او تو اچھا تا ویر کو یا مینه دی ویر کړه بیا وټ نشتا کنه وعلیکم السلام تو سبو اچھا دی ویر موږ بو وټ عمران خان تا ویر ټوپیا هو ټوپیا شه دې شو دی ټوپیا خو یو عام نشنل ولا پسند نو بس دا مو چای غام اچول مخفه کول ګورا تاسو چا دی ویر کړه پی ټی آی دا تاسو پی ټی آی ته ان شاء الله ها نیشنل نیشنل سا دینا پیرا شکر دیم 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 السلام علیکم بوٹ پوچھا تو ویر کوے بوٹ انتیتا اور انتیتا سوک پہ گاٹی جا بس یار چاہو گاٹا جی سوک صحیح بھی آجے صحیح السلام علیکم ملکر و سنگ چاہ لے شہی جوڑے نن ایک غارے اٹھونے دی زیم جے کنے انشاءاللہ انشاءاللہ عمران خان بھی گاٹی عمران خان یہ گاٹی بے پکے بے مٹوائی ویر کوما دا موشن دینے پکے مٹوائی ویر گئی او بل دا سره چې د چینل سبسکرایب کړئ ها صحیح اوس سونو مایرا ان ار ټي وي ان ار ټي وي ها او بس الله مو کنه کا او ټول به ان شاء الله عمران خان ته ووټ ورګه ها صحیح تو ابھی ہم ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں یہاں تک بہت تی ویڈیو اور ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں